بسم الله الرحمن الرحيم. راځو نن درته فارم جوړو. څنګه کولی شو چې فارم جوړ کړو؟ راځو نو درته په ایلوسټریټر کې درته نوې صفحه اخلو. صحیح ده رابو؟ څنګه کولی شو چې په ویډیو کې نوې صفحه اخلو؟ ویډیو به خلاصه کړئ، سرچ ته براشي ویډیو سټوډیو اوور کړئ. صحیح ده، ویژول سټوډیو چې کله اوور کړله مثال دا زوړ کوډ دی. مثال کنټرول ان به ونیسئ، سلیکټ د لنګویج به وکړئ. صحیح ده، دی به کلیک کړئ، دلته به ایچ ټی ایم ایل ورکړئ. ایچ ټی ایم ایل دا دی را دی به سلیکټ کړئ، دلته به کنټرول ون به ونیسئ. دلته وري دا باندې به کلیک کړئ. صحیح ده، دا به ډایرکټ نشی وي، دا شارټ کټ دی، به دی ایچ ټی ایم ایل شارټ کټ دی. سټرکچر یې صحیح ده، ساده موږ نه غواړو. مثال دا دا ریموف کوو. صحیح ده، دا مثال موږ اوس نه به کاریږي. دا ایچ ټی ایم ایل 5 ورژن دی. صحیح ده، که دا لنګویج دی موږ سره انګلیش دی، که دا یو که نه یې موږ سره مثال په هغه نه کوي. که نه اوس مثال موږ سره اوس که نه یې مثال داسې موږ سره سټرکچر دی دا من غواړو. دا اوس سیف کوو. صحیح ده، فارم ډاټ ایچ ټی ایم ایل ایکسټینشن شی دی ایچ ټی ایم ایل په نامه. صحیح ده، رابو شو. HTML دا دی ګوګل کروم سه بي خلاص کو، براوزر سه بي خلاص کی. مونږ سره چې چاس په نامه خلاص شو، مونږ سه چې په نشته که نه دا دی هیڅ هم پکې نشته. دی ګوره فارم ایچ ټی ایم ایل دغه نوم ګوري، ویب سایټ چې کوم نوم دی دا د فایل په نوم دی دا خلاصیږي. دغه فایل نوم ته مونږ چې کوو دا بدلوو. رازو ویډیو ته ټایټل، دا ټایټل ته موږ نوم ورکوو. دغه ټایټل ګوري دا چې موږ وښیدلو ده څه شو دا ګوري ملګرو، دا دغه فارم ګوري دې ټایټل ته، دې ته موږ هیډ، دې ته هیډ وي، دې ته موږ شی کوو، دې ته نوم اوس بدلوو. رازو دې ته مثال نوم ورکوو. فورست سلفر سمر. صحیح ده، سبیکو رابو شو. دلتا F5 بانی ریفرش کی گوری دادی رابو شی باڈی تا. باڑی کی منگ شیخ لو فارم آلو، فارم آلو دا جتے کلوز ٹیگ ہم لری اوپن ٹیگ او کلوز ٹیگ لری. سی دا با شیخو منگ با سرکی باسو دی کے منگ لیبل اخلو. لیبل شی لیبل لیبل سی دا لیبل دا اوپن او کلوز دری او لري او اوپن او کلوز در. صحیح ده، مثال دا به خلاص او بند لري. په دې په منځ کې مثال موږ شی لیکو، نیم لیکو، نیم صحیح ده، دا نیم موږ لیکو، دا نیم موږ سره بس کوي. نیم به دا دی راځي موږ سره او نیم راو که نه نیم به راشي. دې نیم سره موږ څه کوو اوس؟
فورم دي كان مثال نمرة يعني مختيو فورم رزي ده سي مثال تلسة سيرش كوم دلتا فورم student admission داس یو فورم بجوړو داس یو ګرخه انټرنیټ دې از ګوره دلته مثال نیم دی فیمیل نیم دی ون ډیټ دی ایئر دی فلیس سلیک دی فیل دی ده دا ګورې دا به مونږ ټول داسې جوړو صحیح ده دا همدغه دغه فورم دې ته فورم ویل کېږي او دا به مونږ جوړو انشاءالله اوس ګورې ملګرو صحیح ده داسې اوس راځو شي اخلو دلته راځو دلته انفوټ اخلو مونږ ډیټا اخلو که نه انفوټ انفوټ شي اخلو ټایپ اخلو ټایپ مونږ ډیټ ټایپ از ایکوال ټو ځکه نیم شي زمونږ سره سټرینګ دی دا به مونږ شي ټیکس دی ټیکس به مونږ سره text چیرې بل موږ سره دا نه راځي food او ریفرس ګوري ګورو د مثال نمبر کو را درو ګوري د فاس پر مې جوړو دې کې بوس راځو شي کو دا به کافی کو دی جانا چې موږ سره ټایم بچت شي دلته به ایمیل کو ایمیل د ټیکس به شي کې ایمیل به شي موږ سره ایمیل ته موږ سره بریک ورو سي ده چې بل لین ته کوشي سي ده دلته به هم ریکوډ او دلته به خیر تاسو کوشي ده بل دا ګورې ملګرو ګور دیمون سر بی میلی جی میل ڈاٹ کام مو دور دیو بلا بٹن جوڑو چاہی دا سب بین شی بل بر شی کچی دا مغلطی ہوگا بیتا ریسیٹ شی بی دوبارہ شی دا مثال دا مغلط ہوگی ہوگا دالتا مثال کو ریسیٹ شی دا سیو بٹن جوڑو دا چې کو دې ته و سبمیت بٹن سب میت بٹن
هتقول submit او بل بتن جوړو دا وهم کافی کو هته وي reset لیول کې مهم دی دا صرف انپوټ ټیکس دی لري ریسیټ دی ریسیټ چې موږ سره دې ریسیټ کیږي موږ ښه چې ټایپ فایل دی نیم شو موږ سره ده دی فارم کې ټایپس ټیکس دی فایل دی ریشو ټایپ سبمیټ دی او انپوټ ټایپ زموږ په سبمیټ ریسیټ ریشو څه مشکل بنوي ریسیو بٹن والے سبمٹ بٹن والے رہا سبمٹ ہمنگ سبمٹ بٹن شو آئی مخ کے لگل شو صحیح تھا مخ کے ہو مسٹیک شو جی مسٹیک دس آئی مخ کے لگل شو امنا مخ کے لگل شو سیف کنٹرول ایس او دا دی بوری اس نیم لیکو مثال وسیم دلتی مثال وسیم شرزان تو جیمیل تو جیمیل gmail.com سید دا مثال دا سبمیٹ سید مثال دی که ما اوز غلطی بول سید دی که ما غلطی بول دا اوز ریسیٹ گوری دا باید ریسیٹ دا گوری دا باید دوباره کن دا سبمیٹ نشی دا باید ریسیٹ سی دوباره دا گوری دا ریسیٹ کرد دا دی اوس غواړم چې مثال ایمیل ته پاسورډ ولیکم مثال مو ایمیل دی پاسورډ هم ولري لیبل لیبل فاس input text is equal to کله چې موږ کو نو پاسورډ به دی هغه سي پاسورډ به ورته پاسورډ ورکو ځکه چې پاسورډ به موږ ته ښکاري نه ګوري اور نام ورکو سیدا سیم جی میل سلام علیکم په بیاخ دا کوم چې مثال اوس موږ تخکار نکنا دا دغه دغه لتی به موږ سلا کو ورخه دغه پاسورډ به موږ ته بیخکار نشي دا غلطی هم خیلی درته مثال وسته صبر کوي ملګری د سلو بس سټیپ بای سټیپ درته خیلی دا غلطی خرازو وسته دلته بل سټیپ ته خا اسو هوشو
ملګر راځو مثال دلته ور ځلې کوم دا بو کافي کوم چې مثال ټیم بچت شي دلته ور اګن چې مثال زما د لاس نوم شي سیکنډ نیم دی وی دا دیم ټیکست وی سیدا دا زه ریفرش کوم دلته دغه سیکنډ نیم دی دغه کالم چې کوم دی دغه دی ماته دلته یو سکارش مثال کنه بل ځای کې دی مثال دغه کالم دی اشو نشي مثال ما دی نه دی په کار اېدا دا ډیسیبل کوم ما د صرف نیم دی دا په کار یې سیدا دا ډیسیبل کوم اېدا دا به ډیسیبل کوم دلته اېدا شی به کوم ډیسیبل دا به ډیسیبل دا به ډیسیبل کې سیکنډ په کې بشي لګوري بل ده کوم دا به دې کې به مونږ انټري اوس نه شو کولی ګوري انټري اوس نه شو کولی دا ډیسیبل شو صحیح ده برا شو غواړم چې مثال دلته په دې نیم چې دی دلته ولیکم دلته ما ته راشي زه چې کله دلته ما راځم دلته مثال د موس دلته راځي ما له دې وویل چې مثال انټري یور نیم او دلته دې ما له ویل یور مثال دلته دې وویل ما له انټر یور ایمیل دلته ما له سترانګ یور مثال ته دې و مثال دلته ما له دې خط راشي دلته دې ما له یو خط رایټ راشي مثال دا دې و لیکنه راشي مثال و دې و چې دغه دغه کار تاسو وکړي صحیح ده دلته دې مثال دا ورته وایمه دلته خصي ده دلته به زه مثال در ورته ووایم چې مثال دغه کار ته وکړه مثال دغه دلته به برابر شي فیسبوک ټایپ ټیکس نه وروسته دلته به راشه صحیح ده دلته مونږ شی لیکو کله چې دلته راغلو انفو ټایپ ټیکس ته دلته لیکو فلای پلیس هولډر صحیح ده هولډر دا یې تیار راو صحیح ده هولډر پلیس هولډر کله چې راو دلته مثال مونږ کمنټ ورکو یا دلته لیکلو دلته مثال نیم راو کنه مثال ته ورته ویو چې انټر انټر یور نیم اس دلته راځو دلته ورغور ګور دلته راو انټر یور نیم مثال دی کوم چې ورسیم دا ورسیم شو ده زه مثال دا او دغه سره هم لیکم دلته مثال دا دا سره لیک کاپی کوم مثال چا سره د ایمیل سره دلته که ته وایم چې ویلیټ ایمیل دلته ورته وایي کوم دلته اوف دې ترې کوم چې سال سترونګ فورس ورډ یا تاسو دې مثال سترونګ فورس ورډ ور مخکې مثال لیکل ته ان ایم چا نوم دې ولیکي ما نوم دې ولیکي تا نوم دې ولیکي چا نوم دې ولیکي دلته ګوره ویل دي مثال دلته سید ایمیل ولیکي دلته دې سترانګ قوي پاسورډ دې ولیکي مثال یو د درې حروفو په دې نه لیکي زه دې قوي پاسورډ ولیکي مثال اترو اته حروفو پاسورډ دې وي ودي کې صحیح ده دلته پاسورډ دې بد ولیکي شي مثال جو دلته مثال دا پاسورډ یې ما دی که نه د دې پاسورډ ته مثال وایم چې مثال دی ما دغه پاسورډ دی څو حروفه څو څو کرکټره دي وي د پاسورډ ته وایم چې فیټ رن
ویټرن دا در سره وی څو کریکټر څو دا ټول موږ اړیو پاسورټ یا ټول نه کم نه وی را سره سید ټول نه کم نه وی ټول نه کم نه وی را سره هر یو پاسورټ موږ سره وی ټول نه کم نه وی موږ وی غواړو چې پاسورټ به ټول نه وی ټول نه کم نه وی د سی پاسورټ موږ سره وی دا راځو دلته ریس سال دو کم نیم هر یو نیم کی ورکه مثال دلته کو ایمیل ورکو دا پاسور مثال دا یا تو ورکونه ګوره انکمپلیټ دا زموږ سره جیمیل نه دی کمپلیټ صحیح ده جیمیل موږ سره نه دی کمپلیټ جیمیل ڈاٹ کام تیز میچ دا پاسورڈ موږ سره څه وی کوائڈ فارمیٹ شوش سیمی کلن اور اس دا دا کنٹرولز اس ریفریش سال نون شو سیم ایمیل شو سیم تو جیمیل جیمیل ڈاٹ کام سال دا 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 مثال بس تلور فور کم دا مالی بیدا کم دی دا مثال دا پینز کومی مثال بری اورا شو سیم دا زیات دی ګوره وایخستو زه مثال دا اوس څلور روپۍ کم کم دی ګورې زه غواړم چې اوس دغه ایمیل ته دمونږ ورته ووایي که نه چې جیمیل دا جیمیل جیمیل ډاٹ کام دا دی الریډی دلته فروت وي صحیح ده دا دی الریډی دلته فروت وي صحیح ده دا دی الریډی نیځای کې فروت وي او موږ به چې راشو بس ډایرکټ دی کوم نوم دی او هغه دی هغه دی پکې ورکړو راځو دلته چېرته ایمیل ته دلته ورته وایي چې ویلیو از ایکول ټو چې جیمیل gmail.com save gori already now abhi tak tene aur ki ho gayi to share mein to password ko sath assignment ki gori nam se shu حس اوس غواړو چې ډیټا ټایپ راوړو هغه ډیټا راوړو چې راوړو لیبل چې لیبل لیبل ډیټا هغه بل شي input output type is equal to data c
سيف سبي بي كود تقبل خطة راسي سيدة وري جنتري من سرانة لازم غولو تي تايم هم غولو دابا كافي كو كافي نلتا بسرب تايم ديكو دلتا بحام سو ديكو تايم سبيكو رابوشو ريفريش بيكو دا دير تو كام هم راشي سا جو بجي شو دري بجي دري منتا او مثال في ام دري بجي و دري منتا وري في ام او سي يسير سميت بجي كسيدة دا تيم شو او بالبراشي نمبر بوالي دلتا ببريك والو ببريك وانا خشتو ببريك دوام بريك والي رابشي دلتا دلتا وشوالي نمبر سال قصدي نمبر لدي نمبر نمبر دي او نمبر س نمبر او نمبر غواړي چې نمبر هم پکې وي او خپل نمبر پکې مثال یو نمبر دی من شغوري والبراشو بيرتا بريكور كوتي بريك شاتا دي لبهم يو كالر وركو تموت سيدي كالر همي كالر همي راشا تسكي هانا مثلا كالر همي كوالرشا دا سیب که و دا ریفریش که برا من گرومون سر کلر موجود ده بوری کم کلر اخلی بوری دوست کلر شام شو بل من سر بسو بل بمون سوالو بل بمن ولي كو مثال من درو تي جندر مستيك دي سبيدين فيديو ان شاء الله سيش اقول برمان برمان سراسو از ببريك هم استمال كوتي نيو جين تراشي بريك
ده هو كافي كوتشي بتاعهم بچت شو ده فيميل كو فيميل بيو مثلا ده في دري جندر دي مثلا او اذر دي مثلا سيدا ده هو سيب كو هلا ميل فيميل هذا دا غور موسى درين دي خبيو خر يو تيم كدرين دي خبيو دي دفارة بيو من سري وسدي دي دفارة بموسكو رازو بدلتا دي دفارة بوس بيو نيم باندي بيو نيم دي خبو زيكول تو جندر جندر سيدا بدلتا بم The word question name is equal to gender. The rules have you in the habit here. Name is equal to gender. Ready, we can see how the city inshallah mistake when we. And that's the word you will have it. Good. A mistake. Show the show. Gender. سيدة شكرا نشتا ويليو بدلتا دي دور كوتش ويليو يكل تو مان بدلتا ويليو وركو شو ويليو is equal to دا بدي دي بار كوتش دكو ويليو ويليو is equal to female Mean what the time budget she ho gaya humne budget ki di hai in school to other سوي هو بن حبيبي ويوم جنس كيف هو بني يوم كوس كيف هو بني حبيبي ده وين سنغلة يوم كده يشير ده فيديو تابس انفوت Name is gender value okay. Say say name gender guru mistake the ذيك مستيك خنورنا صرف هارم هارم بيهم چكو هم دا مستيك ديو كنا mistake نشته سيدي mistake نشته ملګرو ها ده هم وشو mistake ها هم چې مثال غوړ چې جندر هم وشو چې ملي فاميلي او ادري ارجنسي څنګه ښه بوي راوځي جندر په لیبل ولیکي
انفو تايف ريديو دي نبي ليك نيم كي وي جندر نيم بي مثال ده نيم دي فرلي كو جي هر يو كاسبر دي يو جندر بين خاب وي دي نيم دي فرلي ويليو بو بي ميل بو كفاميل بي يو بيليو برازي سيدا اغا ميل لو فاميل دي رازي كي مثال مخا مخا دي رازي بين دي ليك دفار مسرازو غورو جي بريك لغو سيدا او تي مثال انت ليكو تي تسو ليكو ففورم كي دي تي سال مختلف في جيب دي تي مثال شم رجيب دي تي دي تي سيدا ليبل ليكو ليبل ليبل select long which the food then the space number you can see the body route I want to say type answer type is equal to so check link check box check box اور مثال یہ جو بیت دا سی چیک باکس دے گو ہاں وہ اور کی مثال دے گو دیتا یو مہا مخ یو چیک باکس دا یہ کو کی مثال فرش تو فرش تو او دا دا اس بو کافی کو کافی بھی کو دابا انجلش كو انجلش كو ودابا اردو كو او فرنكو فرنكو سيدا و سيدا جبيب كو وری مثال دا ریبی مثال جایی دی انگلیش و انگلیش و یه مثال چهر وجب استا سویا دی سمیل بی که و رو بی لیگ تی دا و سرازو ملگرو برکوالو برک وارو چی یو فایل هم و سرا تاپو ٹچ کو اور مثال اور چی مانگنا ایو فائل تے ہم اور چی مثال ایو فائل سے ٹچ کو ٹچ یور فائل یور فائل ان فوٹ فوٹ ٹائف is equal to che file as in the motion to is file I'm sure browser to have the message char your file so that's the browser which you have some config PDF had all files here. DPG missing the results of the level. Oh, what you do the forum is a master video file. I was a recommending video file. Oh, yeah, the file was a recommending.
ريفيل، وغيت بقولي كتش اكسفت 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 نكسب بقولي كي ميج بقولي كي شي ميج او دغا سلاش او دغا ستار بديد فالبقاري كتش حد فالتي حد دي ادولي دغا بكسنه بي دي فارب كاريجي تي هر دول فايلي دي بي جي بي ان بي جي بي چار دولي كنا اكستنشن بي دو كرازي بلش بي في دي اف في دي اف في دي اف في سلش او كوي دي بي ويديو سنوي ويديو ویڈیو ہم پڑی کی اس طرح کرو شو ویڈیو ہم لے کے لئے شو مثال لوگ تاس پر آنے گا چہار شدے گیا رزو ملگروس ده هم شو ریکافلو او سره زوم ملګرو کانتری د فار چې څنګه کولی شو چې مثال یو کانتری سره په مثال دا سلیکټ یور کانتری The social label cover source select your country label cover have the double search Arab Shudanta the Vishavlika sell سلیکٹ بھی کئی سلیکٹ آپشن بھی ہوا دو بند کی دلتا براش دلتا وہ آپشن بھی ہوا کئی دلتا وہ بے بند آپشن بھی ہوا دو بند کی دیو بند کی میں ساولی کی افغانستان افغانستان دلتا بھی آپشن بھی ہوا کچھ ہے آپشن دا دی اپشن بولی کئی دا با ہنڈیر کافی کئی دا بولی کئی چی پاکستان ایران ایران شو لیکن عراق امام دا سلو ملکہ و لیکن سیدہ تاس بھی آدھا لیت دیکھا آئی دیکھا گوری لس پر شکل رہا دا دی سب ملکہ رازو ملگرو بلی کو چمی سالمو تا دی یو سوک دا دی ایب سیٹ باخر کے کمنٹ ہو کی سیدھا امریکو والو امریکو با لیبل میں تدا سے رہی کہ سر کام ہے جی مجھے کوچھے ٹیکس ایریا لب سے پی گوئے مگرو لب در تیو زلو بخائیں مندہ دے
والقداد يزمن السادس يشكر قداد غرة تكس إيريا يزمن سرد هذا دعوار سنگكو دا دي والساهل المعلومة دي تبو خيو مثال مونغا ورو روز is equal to 10 او كولم is equal to سنة 100 سيدة نمر اللي كان بمانتها وكبية بسبمين كسيدة ملګرو زمن هغه چې دی نو دا فورم کې دی مثال داسې یو چوکټ دی هم والي دې دپاره راځو لیکو دلته فورم ته راځو فایل لیکو فایل sit خير كيف يس كيف فارم هذا سبيه كيتي وبوبو شسكي بودي دا سيو فارم انزم سيوش دي فارم بانكي انغراو لازم اخل فارم شديده د بیا سټایل ورکول دا به شي سیس کار دی اوس په الحال موږ داسې اوس یو دلته دې کوچی فورم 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 ادمیشن Admission. Admission.